بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې کوم موږ سره د هایلایټډ کوډ تاسو ته ښکاري دا سیم کوډ دی، په یو ځای کې پکې لږ چینج دی، ټایم کمی د وجې نه دا زه چې کوم دا زه کاپي کوم، کنټرول سی باندې مکه کاپي کړلو. د دغه جی یو آی ایډیټر موږ سره دا فایده چې کوډ پکې ته ملټیپل ټایم سیم کوډ په ډیفرنٹ وینډو کې استعمالولی شي. دلته به زه کلیک کنټرول ان یو نوې وینډو مو اډ کړل او دلته ما دا کوډ پیسټ کړلو. اوس اوندا سیم موږ سره چې ریټرن ټایپ یو ویرایټیز موږ وکړه چې په کوم کې چې نو ریټرن ویلیو دلته به زه چې کوم دا نو نه به زه ریټرن ویلیو کوم. دلته مو چې ولیکلو چې داسې فنکشن چې په کوم کې ریټرن ویلیو وي یوزر ډیفاین فنکشن خو پیرامیټر پکې نه وي. اوندا د کیوب ولا فور ایگزامپل مو چې ولیکلو درته مخه ته چې ولیکلو انټیجر مو ولیکلو. موږ سره داسې فنکشن دی چې ا یو ویلیو کیوب معلومایي خو لاست سټیټمنټ به چې وي اب یو ویلیو ریټرن کوي په کوم ځای کې په ډیفینیشن پارت کې او دا ټایپ په چې وي هغه ټایپ انټیجر وي. دلته براشي فور ایگزامپل زبر یوزر ډیفاین کوم فنکشن کالکام په د بلاک په زبان کوم اینډینګ بریس په ولګم دا اینډینګ بریس ولګېدو چې ولګېدو اولنۍ کار به دلته چې او کوم 1000 ویلیو وړي نیوړي ریزلټ راوړي نو زبر چې او کوم زبر یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کوم د ریزلټ په نامه باندې دا مودل ته سیو کړلو. دوزه کې به چې ولیکم زبر ولیکم چې کیوب اف ویلیو از اوس دا ویلیو خو دوزه نه لګم اخلي په مخ بلاک کې او دلته را واپس کوي او دلته به ما سره په ریزلټ ویریبل کې سیو کیږي. خو دلته به چې وکم زبر ولیکم چې ریزلټ دا ویریبل دی چې کوم ته مونږ کیچینګ ویریبل یو مطلب دا چې کوم بلاک نه هغه بلاک ته مونږ یوزر ډیفینیشن بلاک یو د ډیفینیشن بلاک نه چې کوم ویلیو راوړي دا ویلیو کوم ټایپ دی انټیجر ټایپ دی کنه. نو انټیجر ټایپ ډیټا په کوم قسم ویریبل کې سیو کیږي په انټیجر ټایپ کې. دغه وجه نه دلته مو یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کړلو د ریزلټ په نامه یو مینینګفل نامه مو ولا ورکړه. دلته به چې ولیکم زبر ولیکم کیوب مو ولیکلو دای مونږ سره چې شولو دغه مونږ ته یو دغه مونږ یو فنکشن کالینګ. اوس په دغه فنکشن کالینګ کې کوم څه انفارمیشن دی هغه انفارمیشن دی چې مونږ سره یو فنکشن دی چې نامه یې چې کیوب. دویمه خبره ده چې دا هیوینګ نو پیرامیټر مطلب دا د ځنه څه پیرامیټر پکې نشته وایل پکې موږ سره چې وایل ریټرنینګ انټیجر ویلیو دا موږ سره په دغه یو سټیټمنټ کې دا درې قسمه انفارمیشن چاته ملاويږي کمپایلر ته ملاويږي چې یو فنکشن دی چې ډیکلیئر شوی دی د چشي په نامې سره د کیوب په نامې سره چیرته د مین نمبر ډیکلیئر شوی کنه یا یو فنکشن دی چې ډیفاین شوی دی د مین نمبر په دغه نامې سره مونږ ډیفاین کړی نه خو ډیکلیئر کړی هم دا کې اور دی یا به ډیکلیئر شوی یا به ډیفاین شوی یا به دواړه وي دواړه درې وړه قسمه پوسیبিলিټی هم دي. دغه نه بعد به زه چې کوم د سکرین سټیک کېدو لپاره به دا گیټ سی ایچ فنکشن ولیکم او دا نه علاوه په لاست سټیټمنټ به چې ولیکم ریټرن 0 ځکه چې په دوزه کې کوم د مین نمخ کې مو چې لیکل انټی لیکل دی نو آی ان ټی او انټیجر ټایپ ویلیو او دلته ریټرن سټیټمنټ د دغه فنکشن هم لاست سټیټمنټ چې ریټرن دی ځکه مو دوزه کې دا ولیکلو. زبر اوشم دلته بهر دوزه کې به کلیک وکم اوس مو سره د فنکشن ډیفینیشن او د فنکشن سیګنیچر چې دا کوم پیلا دا درې ورډ دا به سیم وي ما ولیکلو انټیجر کیوب او پسې دا دواړه سره ډیفرنٹ کیږي په چې دلته سیمی کولن دی او دلته کرلی بریسز دی. په دوزه کې به چې وکم زبر یو ویریبل جوړ کم چې آر به زری ریټرن کام اغله مو نه ما چې سی یو بي په نامه باندې مو ویریبل جوړ کړلو مو ولیکل او دغه نه علاوه زبر دلته چې وکم نو دویم ویریبل بم جوړ کم ادویم ویریبل نمو سره مورکړه فور ایگزامپل اغله مو ولیکړه ویل په نامه باندې یا نمبر په نامه باندې فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو سی اوټ په سی اوټ کې بزنه ولیکم چې انټر اویل یا ویلیو انټر ویلیو یا ویلیو انټر کا اذا نه بعد بز په سی ان باندې ډاینامیکلی دا ویلیو ویریبل کې بز شو کوم ویلیو به کې انټر کم بیا دا کیوب ویریبل چې زبر دا ویل ملټیپلای کم 3 ټایم نو دغه به مو سره شیر راشي اذا نه بعد بز په لاست سټیټمنټ شی ولیکم چې مو سره ریټرن کوي ویریبل چې سی یو بي دی. اوس که تاسو خیال وکړو مونږ دلته ګوره د سیګنیچر لا براشو په دغه سیګنیچر کې مونږ څه ویلي چې دا یو فنکشن دی چې دغه په ډیفینیشن لاست سټیټمنټ به ریټرن سټیټمنټ دی لاست سټیټمنټ ریټرن دی کنه په دغه ریټرن کې به یو ویلیو ریټرن کیږي که ریټرن سټیټمنټ وی نو دغه به یو ټایپ وي او ټایپ مونږ ځان نه شو ویلای به مونږ سیګنیچر ته ګورو په سیګنیچر کې چې ورکړی چې انټیجر دی نو مطلب دا چې د فنکشن په ډیفینیشن کې لاست سټیټمنټ د دغه سیګنیچر مطابق دا به انټیجر ټایپ ریټرن ویلیو وي. دلته که تاسو وکړو مونږ سی یو بي ریټرن کړی سی یو بي کوم ټایپ دی انټیجر ټایپ دی کنه
نو موږ ډیفینیشن مطابق ټیک روان یو. بل دا چې کوم ځای نه چې کال شوی یو ځای نه ویلیو نه راوړي، نو که تاسو خیال وکړو دلته مو کال کړی ویلیو مو پکې نه رالګلی، چې نه ما رالګلی نو موږ ټول چې کوم مطلب د دغه رولز دی رولز موږ فالو کړل. دا به زه سیو کم، دغه به زه نه ما ورکم FUN03 په نامه باندې به زه دا سیو کم. سیو شولو، دوا سټیپ یې وشول، کمپایلیشن کمپوز کېدل ورسره دغه نه علاوه موږ شي کړلو، دا موږ سیو کړلو. دریم سټیپ له بلور شو، دا به کمپایل کو، کمپایل هم کړو. په کمپایلیشن کې دغه څه کوډ کې څه ایرر نشته، نه پکې لاجیکل شته، نه پکې سینټیکس شته، نه پکې سیمنټیک شته، دا اکوریټ دی. نو دا ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ شولو. څلورم سټیپ موږ سره رن کیږي، رن مکړلو. ډایرکټ د فنکشن کال په ترو باندې کوم بلاک لا لاړو، ډیفینیشن بلاک لا لاړو. ور دلته وکړو موږ د ویلیو په کوم بلاک کې اخلو، په ډیفینیشن بلاک کې اخلو کنه. نو دلته موږ ته چې ویلیو انټر کا، فور ایگزامپل مو چې وکړو مو 7 انټر کړلو، 7 دا یو ویلیو دا انټر مکړه. چې انټر مکړه نو دا ویلیو په CN باندې واخستل شو، دلته ملټیپلای شو، په دغه کې واچل شو. چې واچل شو نو دلته موږ سره په دغه کیوب کې یو ویلیو دا. خو ګوره که خیال وکړو کیلکولیټ هم دلته کړه، پرینټ هم دلته نه کړله. کوم ځای کې پرینټ کړله؟ پرینټ هم کړه چې کوم ځای نه مونږ کال کړی. اوس دا ویلیو د ځنه څوک وړي؟ دا یو ویریبل وړي چې مونږ سره انټیجر ټایپ ویریبل دی. دا د ځنه ترو شو، چې ترو شو نو دغه لپاره مونږ دلته یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کړی د ریزلټ په نامه باندې. ور دلته وکسو یو انټیجر ټایپ د ریزلټ په نامه ویریبل مونږ جوړ کړی. نو دلته مونږ سره یو ویلیو ترو شي، چې ترو شي نو دا فنکشن چې کومه ویلیو ترو شوی دلته په پیسټ شي. ا ویلیو چې وا مونږ سره دلته نه بده فنکشن کال کې ښکاري. د 7 چې کوم کیوب دی مونږ سره چې 343 د مونږ سره کیوب دی، دا کیوب دلته پیسټ شو دا ویلیو. چې پیسټ شولا نو یغه نه بعد مونږ د سټیټمنټ لیکل نه چې په د ریزلټ ویریبل کې چې کومه ویلیو دا پرینټ کا. نو هغه ریزلټ ولا ویلیو چې کومه یغه نه راوړي دلته مونږ سره چې شو پرینټ شو. او دا چې مونږ سره نه ختمي کیو دا سی ویلاړ دی په گیټ CH باندې چې زه انټر وهم او دا انټر باندې چې شو دا ټرمینیشن لاړلو چې بیا انټر وهم نو په دغه ریټرن باندې چې اپریټینګ سیستم ته میسج میلاو شو، سیګنل میلاو شو چې دا پروګرام نورمالي ټرمینیټ شولو. په دغه باندې پوه شولو د موږ سره یو دویم ویریشن وو په یو فنکشن کې چې ریټرن ټایپ وي، فنکشن نیم وي، خو ویلیو پکې نه وي. دا موږ سره یو دویم ویریشن وو. کلیر شولو ته دا به باندې بیا به د دریم ویریشن